د رمضان میاشت دا د الله تعالی د طرف نه یو انعام په موږ او تاسې باندې دا د رحمتونو د مغفرتونو میاشت وي. باید چې موږ او تاسې دې میاشت نه مستفید واوسېږو. موږ او تاسې ډېر زیات ګناهونه وکړل، چا 10 کاله، چا 20 کاله، چا 30 کاله، چا 50 کاله ګناهونه تیر شول، د هغې خوندونه هم تیر شول، البته د هغې حساب باقي پاتې ده. یوه ورځ په موږ او تاسې باندې را روانه ده چې هغه ورځ یوما ثقیله درنده ورځ ده. هغه ورځ داسې ورځ ده چې سره ورځ ده. هغه ورځ داسې ورځ ده چې په هغې کې به موږ او تاسې رب العالمین ته د خپلو اعمالو حساب ورکوو. قدرمنو ورونو، د رمضان موږ او تاسې دپاره یو بهترینه موقع ده چې په دې کې موږ او تاسې په تیرو ګناهونو باندې توبه وباسو او خپل رب العالمین ته متوجه واوسېږو او را روان مستقبل دپاره د نیکیانو لاره غوره کړو. همدغسې موږ او تاسو ته په دې میاشت کې پکار ده چې د غرباو سره، د فقراو سره، د مساکینو سره، د ضعفاو سره مرستې وکړو. بلکې بالعموم موږ او تاسو ته په ژوند کې پکار ده چې د هغوی سره مرسته وکړو. یقین وکړئ ورونو، څونه سخته چې په موږ او تاسې باندې په رمضان کې تېرېږي، څونه لوږه، څونه تنده چې موږ او تاسې باندې په رمضان کې تېرېږي، زموږ او ستاسې په دې منطقو کې، زموږ او ستاسې په دوستانو کې داسې خلک شته ده چې په هغوی باندې په عامو ورځو کې دونه لوږه او دونه سخته تېرېږي. باید چې د هغوی د دردونو نه، د هغوی د لوږو نه، د هغوی د تندو نه خپل ځان باخبره اوسو، ځکه چې موږ او تاسې باندې هم دا ورځ راتلی شي. ډېر مالونه یې موږ او تاسې سره یو دم رانه الله تعالی مال واخلي، یو دم رانه الله تعالی هغه هر څه واخلي، هغه ټول قوتونه رانه واخلي. قدرمند ورونو، موږ او تاسو ته پکار ده چې د خپلو ګاونډیانو په خپله معاشره کې، په خپله منطقه کې هغه غرباو پسې وګرځېږو، د هغوی معلومات وکړو. ډېر خلک یې د حیا نه چاته غږ نشي کولی، هغوی چاته ویلی نشي. باید چې موږ او تاسې د هغوی په باره کې با احساسه واوسېږو، خپلو دسترخوانونو باندې هغه خلک کښېنو، خپل دسترخوانونه تر هغوی پورې وغځو او هغوی سره مرستې وکړو. ويطعمون الطعام على حبه مسکینا ویتیما واسیرا. همدغسې په رمضان کې موږ تاسو ته پکار ده چې د الله تعالی په ذکر باندې ځان عادت کو او د معیشتا ضنکه د جملې نه ځان وساتو. که موږ تاسې چېرته ذکر وکړو، الله تعالی به زموږ او ستاسې په دې ژوند کې راحتونه راولي، زموږ او ستاسې په دې ژوند کې به سکون راولي. موږ او تاسې سره به مالونه کم وي خو برکتونه به پکې زیات وي که چېرته موږ او تاسې د الله تعالی ذکر وکړو. نو که چېرته موږ او تاسې د الله تعالی د ذکر نه غافله شو، زموږ او ستاسې اولادونه به مي، مالونه به مي، بچي به مي، او ډېر قوتونه به وي، خو دا ژوند به په موږ او تاسې باندې ډېر تنګ تېرېږي، ډېر به راباندې په سخته تېرېږي. همدغسې به د قیامت په ورځ باندې بیا زموږ حشر هغه به د ړندو په شکل کې ونحشره یوم القیامة اعمى. قدرمنو ورونو، د مرګ ډېر زیات رانږدې دی. موت یوازې نه چې رانږدې دی، بلکې موږ او تاسې هم ور روان یو. ورځ تر ورځه موږ او تاسې هغوی ته ورنږدې کېږو. قدرمنو ورونو، تېر روژو کې، په تېر رمضان کې ډېر داسې خلک وو چې هغوی سره موږ او تاسې ملاقاتونه کول، زموږ او ستاسې به ورسره ناسته پاسته وه. په دې روژو کې، په دې رمضان کې هغه خلک نشته دی. باید چې موږ او تاسې هم ځان تیار وساتو همیشه دپاره، د مرګ دپاره، د امتحان دپاره او د ښه نتایجو ترلاسه کولو دپاره. باید چې موږ او تاسې د رمضان د میاشت نه مستفید اوسېږو. الله تعالی دې موږ او تاسو ته په دې میاشت کې، بلکې په ټول عمر کې د نیکو اعمالو کولو توفیق را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.